سجا صاحب دومره بهترین او رومانټیک ماحول لې نو د چا شعر کم اس کم د پرمان کسکر یو شعر خورا ته وای کنه یار د پرمان کسکر صاحب خو ډیر ډیر زیاته مشهوره شعری ده زبره ته دغه د شعر یو یسو وایم ها ظالمی ور دی را باندې نو خو نو مال نو خو کو ته پکې سره راځي کوم پدې لکه نو خو نو